په امارت کې دواګونی خبرې روان دي. ملا صاحب برادر له خاغلی اقانی صاحب سره مشکل لري. هلته تقریبا 21 ولایتونه د خاغلی اقانی صاحب په لاس کې دي او همدارنګ نور د بل قطعه په لاس کې دي، یعنی دې خواته شورای کویټه په لاس کې دي. آیا دا خبر رښتیا ده که نه؟ دا تبلیغات دي د دښمن که بله مسایل دي؟ اصل کې داسې ده، تاسې که فکر وي دا خپله د دښمن تبلیغ ده. یعنی دا د قطر د دفتر نه مخکې چې تاسې مطبوعاتو د لارې نه به خلکو اورېدل چې امارت افغانستان کې شل ډلې دي، د امریکایانو ټینګار هم په دې کوو چې اوه ورځې دې ورباندې اوسي که نه، د هغه نه تړون نه مخکې بیا هغه اوه ورځې ورباندې هم. اصل کې دغه ټکي دپاره وو چې ته ودرېږه، دا په یو عمارت ته دلته که نورې ډلې هم شته. نو ټولې دنیا ته معلومه سوله چې په یوه خوله باندې ډزې بندې سولې، په یوه خوله باندې بیرته بیا هغه چې وربان ختم سو بیرته خپل جهاد ته ادامه ورکړل سوله. نو الحمدلله موږ په خپلو مشرانو دومره زیات اعتماد لرو، دومره اعتبار لرو، په باندې هیڅ اختلاف نشته ده. ځکه د موږ مبارزه د مشرۍ دپاره دا نه، د موږ مقابله او د جهاد چې دا د اشغال خاتمه ول او دلته اسلامي نظام راوستل ول. الحمدلله امارات کې بیخي د چوکۍ پرستۍ نشته ده، ملت ته خدمت کول یا که هر څوک کومه تیاره کې چې راغلی دا قطري تیاره ده، صحیح ده. هغه نوعیت یې داسې ده، بله ورځ د قطر دفتر یو ملګري سره ناست وم، ما ورته ویلې دا خبرې مې ورته وکړل. هغه یې ویلې چې موږ څنګه میدان ته راغلو، تیارې ته مو چې وکتل، موږ ویلې دا خو د قطري تیاره خو ښکاري، امریک بیا به خلک تبصیرې کوي، موږ لا تیارې ته ختلي نه ولو. یا د تیارې د قطري تیارې هغه چې موږ ملګرو مطبوعاتي ملګرو ته مې ویلې چې عکس یې واخلې چې بیا موږ پسې تبلیغ کوي. او نور د افغانان دغه خلکو ته ذهن کې نه وره چې موږ شل کاله چې غلامي ونه کړله، شل کاله مو چې امریکې موږ ته مکمل قدرت راسپار، اوس خو په زور تر نیولی ده چې هلته یې موږ ته په رضا راکاو. نو چې هلته مو غلامي ونه کړه، نور د افغانان په دې مطمئن اوسیږي چې د موږ مشران آینده کې هم انشاءالله غلامي نه کوي او افغانستان به یو آزاد او حر وطن وي. خیر د مشکلات به وي، نظام ده، باید موږ داسې ونه کړو چې نظام ته پښې راپورته کړو، پیسې را بډ وهو، د ړنګولو کار یې کړو. راځئ ښه زمینه مساعده سوې بهرنیانو ته، که هر څوک وي، هغوی ته موږ فرصت ورنه کړو چې موږ کې لاسوهنه وکړي، په هرات کې یو څوک کار وکړي، په جلال آباد کې بل څوک کار وکړي، په کونړ کې بل څوک کار وکړي، په کندوز کې بل څوک کار وکړي. راځئ یو ډیر د غلامیت زنځیر مو د غاړې نه لرې سوی ده. ښه زمینه راته مساعده ده. خو اول خو دا ده چې د افغانستان په اطرافو کې امارت د ډېر مخکې نه حاکم و. نو کابل ته راتلل د طالبانو یو ناڅاپه سوي دي، تاسې مو ولیدل د خلا د ډکېدلو په خاطر سوي دي. اسلامي نظام نه باید هیڅوک هم ونه ډار. د اسلام نوم په خپله باندې سلامتیا ده، هیڅوک باید په دې ونه ډار چې اسلام یو مترقي دین ده. اسلام په هر بخش کې، اول اسلام یعنی د اسلام د دین د یوه لویه ګټه دا ده چې امن راغی. تاسې وینئ چې په ټول افغانستان کې دا یوه میاشت کېږي الحمدلله بیخي صفر ته راغلی ده، مرګ زوبله صفر ته راغلی. نو چې یو جی کې امن وي، هلته اقتصاد په مخ ځي، هلته پروژې په مخ باندې ځي، هلته تعلیم و تعلم په مخ باندې ځي. او زه په خپله باندې چې یو ورځ په مدینه منوره کې جامع اسلامي کې داسې ملګرو سره روان وم، نو ماته یو هلته چې کوم افغاني طالب هغه ماته وویلې چې افغانانو علماو ډېر څه نه دي کړي. ما ورته ویلې چې تا سر ته ډرون ګرځېدلی نه دی، چې تا سر ته ډرون ګرځېدلی وای بیا به دې دا خبره نه کوله. اوس چې دې موږ په سر ډرون نشته، دلته خطر نشته، نو اوس موږ تعلیم ته خلاص شولو، اوس موږ ښه پرمختګ علمي پرمختګ کولی شو. موږ دا غواړو، بله ورځ ما ویلې موږ دا غواړو چې په دنیا کې مو نظامي میدان کې افغانان تر هر چا نه مخکې کړل، په علمي میدان کې هم همداسې غواړو، ځکه موږ ته اوس زمینه مساعده سوله. په اقتصادي میدان کې هم غواړو، په صحي او طبي میدان کې هم غواړو، په هر علمي میدان کې او په هر هغه چې نړیوال نورمالونه دي هغو کې موږ دې ته ژمن یو انشاءالله. دا مو اراده ده، خو هغه امن دلته نه و چا پرېښودلو، نو چې امن راغی دا ټول زمینې انشاءالله موږ ته مساعده شي. داسې دا اول خو د علامه ابن خلدون رحمه الله خبره ده، هغه یو لوی مؤرخ او لوی فیلسوف تیر سوی د اسلام. هغه یوه خبر کوي، وی د ښار خلک او د اطراف خلک په مابین کې فرق لري. د ښار خلک یو څه بې زړه وي، د اطرافو خلک شجاعتمند وي، د اطرافو خلک بیا علمي او هغه کمزوري وي، د ښار خلکو بیا علمي. نو دومره خو فرق وي. نو هغه خلک چې شل کاله د خلکو ته وي، تاسې تلویزیون لارې د خلکو ته موږ وایو
چې خیر دومره خو تاسو فکر وکړئ، خصوصا د کابل خلکو چې دومره فکر تاسو وکړئ چې شل کاله دغه طالب په یو دره کې بند و، دی ښار ته نه ده راپرېښودل سوی، دی د ښار د ژوند نه ناخبره پاتې سوی ده. نو تاسې په یوه میاشت کې تاسې مه وایئ چې موږ سره د ښار د ژوند سره بلد سي، کله به لدېدلی سي، هېڅ کله نه سي کېدلی. نو خیر ده، دا به په کراره اوسي. دغه طالبان چې تر اوسه په غرونو کې ول، یا په جنګ کې ول، یا زه اورېدلی ول، یا په زندانونو کې ول، نو دومره خو تاسې دوی ته وخت ورکړئ، یو شپږ میاشتې، اته میاشتې، یو کال، چې د ښار د ژوند سره بلد سي. تاسې ګیله مه تېر کوئ، ځکه شل کاله هغوی زه اورېدلی دي. الله داسې نه ده، یو وار خو عفو راغلې ده، مکمله عفو سوي. چې چا شخصي جرمونه کړي دي نو هغه خو څوک نه سي معاف کولی، نه د الله په دین کې او نه په مدني قوانینو کې، د انسانانو په قوانینو کې. ګوره داسې ده چې هغه طرف تاسې تنا مه ملامت وي. زه بله ورځ پنجشیر ولایت ته لاړم، لس دولس موټره ملګري را سره وو. څنګه چې ولایت ته ننوتلو، یو خبریال و، نو هغه ما سره ستړي مسي وکړله. نو ما ته ویلې چې له کوم جرال مې د کابل نه وایي، ضرور د کندهار بي. ما ورته ویل زه د کابل یم. څومره ملګري چې مل ما سره دلته دي، دا د لس دولس موټر اکثره د کابل، نو ده نه منله. نو ګوره چې یوارې یو چا دلته په کابل کې ژوند کړی وي، یو بیا ډیر څه لیدلي اوم وي، نو هغه دا نه مني چې په کابل کې به داسې خلک وي، دومره ډیر مجاهدین به یې درلودل. د کا نو خو تاسې هم د موږ نه ګیله مه کوئ چې کېدی سي د موږ په سب کې هم بعضې داسې ملګري ول چې هغه یو دم د کابل په خلکو، هغه به هم ډیر کم خلک وي چې ټولو ته داسې یو فکر باندې وګوري چې دا ټول لکه سي حکومت کوي. دغسې مشکلات وي، دا به ورکوو انشاءالله. دې ته باید کار وکړو. تاسې داسې فکر مه کوئ چې اسلامي نظام قانون نه لري. انشاءالله چې اسلامي امارات یو دغه د امن مسله او ابتدایي حالات برابر سول، په هر نظام کې موږ د اساسي قانون، هغه د غربي اساسي قانون چې د امریکا د اشغال د تسلط لاندې جوړ سوی، دغه اساسي قانون موږ مخالف وو. کله چې یو نظام په یو وطن باندې پلی کیږي، عملي کیږي، هلته یو قانون ته ضرورت شته. دغه امارت اسلامي به بیا هم د اسلام په چوکاټ کې داسې یو قانون جوړوي چې مادي ولري، په هر بخش دپاره، ابتدایي عموم کې کمی مادي ولري، بیا هر وزارت دپاره او هر هغه دپاره. دغه اساسي قانون موږ هېڅکله نه یو مخالف، او دا به کیږي د نظام دپاره. داسې نه ده چې دا نظام به بس په پټو سترګو روان وي، له کډون غوندې چې هره څا کې وغورځېده. هغه اساسي قانون موږ مخالف ولو چې دلته د غرب د امریکا د تسلط لاندې جوړ شوی. اما موږ خپله انشاءالله امارت به راتلونکي کې داسې یو قانون جوړوي، ځکه نظام ته د قانون دپاره ضرورت شته. ده داسې یو قانون چې اوس ډېرې داسې مسایلې دي چې هغه مثلا د نوي عصر مسایلې دي. نوي عصر کې هغه دپاره به علما اجتهاد کوي، هغه باندې به څېړنه کېږي، بحث به ورباندې کېږي، په هغه باندې به کړه. مثلا د بانکونو مسایلې دي، مثلا ترافیکي مسایلې دي، ډېرې داسې بیخي تر حد نه ډېرې مسایلې. موږ په پټو سترګو تګ نه کوو. یو قانون به وي چې هغه به ټول افغانانو په لاس کې وي، لکه څنګه چې تیر قانون د افغانانو په لاس کې و، دغسې به دا هم د افغانانو لاس ته انشاءالله ورځي، خو د اسلامي چتر لاندې. زه بیا اسانه درته ووایم، په اسلام کې په څلورو مذاهبو کې د یوې ښځې په هوټل کې تنا شپه کول، یعنی د یو مسلمان په حیث باندې دا به روا وي که به ناروا وي، او که دا ستونزه ولري. خو ګوره، دا اوس د سعودي په قانون کې شته. موږ باید د چا د قانون تابع نه یو. موږ ته د اسلام قانون پروت ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم او دغه صحابه چې په کوم لار باندې تللي دي، په هغه لار موږ تکو. دا قانون ده. اوس دوی ته څه ضرورت چې موږ د پاکستان نه راخلو، موږ د ایران نه راخلو، موږ د سعودي نه راخلو، موږ د ترکیې نه راخلو. موږ ته هلته تیاره نسخه پرته ده، رسول صلی الله علیه وسلم د صحابه او خلافتونو چې په کومه لاره باندې تللي وي، هغه د موږ کړن لاره ده. داسې ده بیا کمې مسایلې چې مثلا هغه صریح قرآن او حدیث کې نسته، علماو په هغه باندې تحقیقونه کړي دي، هغې کې اجتهادونه کړي، مثلا د اوس عصر. نو خیر ده که موږ افغانانو نه دي کړي، هغه د دنیا نورو اسلامي اسلام فکر علماو، هغه علماو چې هغه په فکر کې حریت او ازادي ولري، د هغو علماو ته موږ احترام لرو. موږ داسې نه یو چې بخیل فکر لرو. هغه علما چې مثلا د جامع الازهر دي، جامع اسلامي دي، لیبیا، سوریه، عراق، اندونیزیا، د نور اسلامي نړۍ علما دي، لږې نه موږ یا په پاکستان کې موږ الحمدلله ډېر ښه علما لرو، په هند کې ډېر ښه علما لرو دیوبند. هغه علما چې که موږ افغانانو دا اجتهاد نه ده کړی، هغه اجتهادونه به د دوی نه راواخلو چې دوی په کومه لاره متفق ول، هغه به موږ خپل ځان دپاره کړنله. انشاءالله دې ته وخت نه پیدا کېږي چې موږ وایو چې یعنی که علما دلته کوم مسله داسې یو اجتهادي مسله پیدا سي، یو میاشت کې اچیا ډېره زیاته مشکل سي، میاشت هم لا ډېره لرې ده، ډېره زر کېږي، یوه جمعه بلکې د ورځو مسله ده، دا تشویش وړ مسله نه ده. په همدې باندې خبرې روانې دي چې ما مخکې درته ویلي، موږ کله چې یو سړی په یو کلي کې ژوند کوي،
نو که هلته د تا سره ټول همسایګان اوران وي نو هغه کلي کې ژوند نه کی. نو انشاءالله دې موږ مشران چې دي دا اوس د امارت کم وزیر د خارجي چې ده دا الحمدلله ډېر هوښیار سړی ده، متخصص بیخي تر حده معاون چې ده هغه د تاسې پیژنئ نړیوال سړی ده. انشاءالله هم دې دپاره هم فکر روان ده، خو دنیا نه موږ دغه ګیله لرو چې موږ چې کله حریت ته راځو، موږ چې کله ازادۍ ته راځو، موږ چې د ټولو افغانانو کومه غوښتنه ده هغسې نظام پلی کوو، ولې دنیا موږ سره تربګینت کوي، یا اسلامي هیوادونه ولې موږ سره تربګینت کوي؟ نو زه به یو هسې په ټوکه کې یو بل علت هم ووایم. اصل کې داسې ده، کله چې یو سړی ډېر پرمختګ وکړي نو تربرونه یې بیا نه مني. نو موږ افغانان الحمدلله اوس په داسې موقف کې یو، دا د ټولو افغانانو افتخار ده چې یوه لویه مغروره امریکا او ناټو مو ماته کړې. نو د تربرونو هم راسره داسې خوند نه ورکوي، نو خو زه وایم تربرونو راځئ له تربینت نه راتیر سئ، په رسمیت مو وپیژنئ، نه چاته خطر یو، نه چاته مشکل جوړوو. څنګه چې نور هیوادونه د دنیا سره کم روابط غواړي، موږ هم هغسې روابطو سره غواړو، هم هغه دپاره کار کوو. خو انشاءالله زه چې څومره معلومات لرم نو څومره فکر کوم دنیا هم دې ته دا ورې متعهده ده انشاءالله چې موږ سره اړیکې وساتي. اقتصادي اوس پرون هغه د چینایانو عینک هغه بیرته انشاءالله داسې نور بعضې مسایل دي. ما په خپله زه چې کابل ته اول راغلم، یو څوک راغی، اگر چې دا نظامي سړی راغی، ما ته ویلي چې د چینایانو کوم دلته کابل کې چې کوم د عینک هغه ده هغه ته څه تهدید متوجه ده، نو هغه ما ډېر زر ورسره حل کړ، هغه مشکل حل سو، الله حل که. بیا هغوی ما نه بیرته مننه وکړله هغوی د چین. نو موږ داسې څوک نه یو چې د افغانستان د پرمختګ دپاره دې خنډ واقع سو. تجاران ورونو سره دې موږ هم روابط شته، ډېر همدغه غوښتنه کوي چې ولې بانک نه خوشي کېږي. نو خیر یوه مهمه مسله دا ده اوس که اوله ورځې نه بانک خلاص سوی وي، دلته ډېر خلک ورخطا وو، د افغانستان بانکونه به تس پاتې وو. هغه تجاران چې ډېر ښه خلک دي، افغانان دي، مسلمانان دي، دوی پیسې به له بانکونو نه وتلې. بیا چې موږ دې ته هغه کولی چې راسئ، نو که امارت دغه چې یو څه وخت دپاره د دوی پیسې په بانکونو کې وي، د دغې په خاطر چې هغه تجاران ورونه چې تر اوسه پورې خلکو نه داسې اورېدلي ول چې دی امارت راځي او د خلکو مال و ناموس ته تاوان، هغوی ته لږ قناعت ورکړل سي، هغه د فرار یا د وطن نه د وتلو فکر چې ورسره و هغه لږ عادي حالت ته راسي. بیا که بانک خلاص شي چې به هغه پیسې نه باسي، ځکه هغه خپله دلته ویني چې دا خو بالعکس خبره سوله، ماته د اقتصاد که زمینه مساعده ده، زه ولې په ترکیه کې، زه ولې په پاکستان کې، زه ولې په ایران کې پانګونه وکړم خپل مل. نو کیدای سي دغسې بعضې هغه مشرانو ورته دغه اقتصاد پوهانو دغه مشورې ورکړي دي. نو داسې نه ده چې بې مشورو ده انشاءالله هغه کار کیدای سي، انشاءالله زر دا کار وسي. شموله تعریف یې تاسې ماته وکړئ چې تاسې اوس وایئ چې هغه کسان ګوره افغانستان ملت د امارت داسې نه ده چې دا د یو څو اشخاصو نوم ده. امارت تقریبا ټول افغانستان ده، په دې د دنیا هم سترګې نه پټوي، افغانان دې هم سترګې نه پټوي. ګوره شل کاله یوه ډېره ابرقدرت، یوه ډېره مغروره، بلکې داسې به وایو دغه دریم جنګي جهاني و، دغه شل کلن جنګ دریم جنګي جهاني و. ځکه ګوره د افریقا نه هیوادونه ول، امریکا وه، اروپا وه، د آسیا نه هیوادونه ول، ازربایجان و فلان و فلان، عربي نړۍ وه، اردن په لوګر کې فوج درلود، دې ټولو ته چې افغانانو ماته ورکړله مات شول. نو ګوره دغه یوه ډېره مهمه مسله ده، زر دغه خلک باید داسې زر د موږ نه دغه غوښتنه ونه کړي چې تا پوښتنه اصل کې د څه شي په اړه وکړله ما لږ د یاده ووتله. دا د بانکونو په اړه دا به وښی د کابینې په اړه ګوره مشموله ځکه ده چې دا ټول افغانان راجګ شول. که ټول افغانان نه وای راجګ سوي امریکې ته ماته نه ورکوله. نو چې یو څوک د ټول افغانستان نمایندګي کوي، د ټول افغانستان خلک سره وي، نو بیا هم دوی وایي چې همه شموله نه ده. اوس د شمال خلک شته، د جنوب خلک شته، د شرق خلک شته، د ټول امارت خلک نه، د ټول افغانستان خلک دي، ځکه امارت کې راجمه ټول افغانان ول. ګوره چې یو د چا په کور باندې، د یو چا په کور باندې یو پردی سړی راسي، نو تا نه زه پوښتنه کوم دا د کور والا کسان به د هغه پردي سړي چې تا خور و مور و سپین ږیری و ځوان در شهیدوي و مړ کوي غله راغلي وي، نو د غلو په مقابل کې به چې د تا کور ته راسي چپ پکېنې که مقابله به کوي؟ نو مقابله به څومره کسان کوي؟
ډیر کلک ډیر کسان ډیر بعدو کی اچھا ناس خلک یو غته مون په خپل افغانی اصطلاح کې څو وای وای ما چې ورته وای اب فریګ نو خو ګوره چې کم خلکو مقابله کړي د نو دا خو تقریبا ټول خلکو مقابله کړي د نو راجم سوی د امارت په چوکاټ کې دي دا هم شموله ده ان شاء الله که دوی وای چې ولې پلان کاینه دي ولې بیا خو موږ نه ملت خپه کیږي ځکه هغه خلک څلويخ کال موږ لیدلې دي چې یا پردی ته جاسوسان پاتې سوی دي یا یې ملت سره خو کورونه جوړ کړي دي د امارت هغه مشران تاسو وګورئ دي موږ امیر المؤمنین ملا عمر رحمه الله دغه تر اوسه کور نسته ده نو چې دغه صحیح ده بدیل بیرته کسانو ته هغه ورکړل سوی ده مثلا یو سړی د دعوه کوي چې ما ته برخه نه ده راکړل چې زه د پنجشیر یم د پنجشیر والي خپله پنجشیرای ده د عمارت که یو څوک وایي چې زه د بدخشان یم ما ته برخه نه ده راکړل سوی لوی درستیز د عمارت هلته بیرته بدخشای ده نو خو عین هغه سړی نه ده ټاکل سوی هغې باندې ملت موږ نه بیرته خفه کېده ملت په دې خوا بدی کېده چې دا خو هغه څوک وو چې د څلوېښت کاله ناخوالو سره موږ دوی هېڅکله بېګانه نه ده بیا ځان دې بېګانه فکر نه کوي دا اوس ما سره چې کوم لیست دی که زه یې راوباسم د وزارت مالی د پاره مانه کوم ملګری غوښتن سی ویغه کې مطالب مولا نه دورا چولای هغه کسان مورا چولی وزارت مالی د پاره چې مفکوره اسلامی مفکوره ده غلام و مستعمره فکر ذهن کې نسته ده نو هغه به یاته یا به زید یا به عمر وي هغه مولا نه ده ان شاء الله تاسو ټول افغانان په دې مطمئن اوسئ یعنی زه خپل ځان درته کوم زه د مدرسې مولایم بیرته خپلې مدرسې ته ځمه نظام ټول په ملا باندې نه چلیږي نظام ټول شیخ الحدیث به په نظام کې نه وي نظام لکه اوس ګورئ یو بازار ده په بازار کې شر و شور بعد چې بازار ته وځي شر و شور لګیا ده نو دا ټول د انګیر ټکانه ده دا تنه د موټرو غروبر نه ده خدا ټول راجم سوی بازار کې شر و شور جوړ سوی ده نو نظام تنه د مولانا نه جوړیږي یعنی دا خلک باید مطمئن اوسي زما د نکټای سره او دغه د ریشو چې ګیره کله کوم مغرض نه لري تاسو نه نه ان شاء الله دې سره ډیره مانا نشه سبب زبیر تر اگرم ګوره ما مخکیم درته ویلې چې امارات شل کلنه مبارزه کې د خپل واک لاندې دینی مدارس درلودلې دین باید څوک سترګې پټې نه کړي په ټول افغانستان کې هلته دینی مدارسې ولې د ښځو دپاره چاپیریال برابر نه و دا خو باید موږ تاسې ومنو دلته مشکلات ول دلته شل کاله تقریبا کافرانو یا غربیانو امریکایانو دا کوشش کوو چې د موږ نوی نسل تباه کړي هلاکې کړي علم د زمينه نه مساعده ول تا ته دیو انسان په هیڅ چې ما او تازان سره فکر وکړو چې یو ځوان الک یو ځوان پیغله جلې څنګه په څنګه سره ناس وي نو دا به علم پر مختګ وکړي او کدي دوی په مابین کې به یو اړیکه پیدا کیږي او د علم نه لریواله راځي امارات تعلیم د ښځو تجمن ده ان شاء الله آینده کې پرون مجاهد سے به اعلامیه خبره کړې و چې زر وخت کې به خو چاپیریال باید برابر سي د علم د پاره چاپیریال نه د فحشاو د پاره نو زه چې کوم دي کې اوسېږم دې ساکو شي وکې کې هلته چې د موږ کور ده اوسېدلې مو دي نو خو دا چې باندې ما ملګري هلته ناست دي د جنکیانو مکتبونه دا اوس هم خلاص دي تګ و راتګ کېږي نو بند نه دي ان شاء الله داسې چې رسم ځکه هلته چاپیریال جوړ ده چاپیریال صرف د بازارونو دپاره بازارونو ته موږ نه وي راغلي یو ما مخکې درته ویلې چې اوس بیګا ما سره یو څه ملګري راغلي وو د پکتیکا ولایت نه هغوی ویلې چې موږ یو ویس کاله بعد کابل ته راغلو ګوره موږ سره دومره ظلم سوی ده چې یو ویس کاله بعد موږ خپل پایتخت وینو په خپل وطن کې چا دې ته نه پرېښودلو نو تر څو چې موږ بلدیږو د چاپیریال سره بلدیږو هغه ترتیب په خپل واک کې اخلو نو هغه یو څه وخت نیسي ما درته ویلې دا د سبان هلته ناست دي چې د موږ په ساحو کې یعنی د همدې کابل کې په دې ولسوالۍ کې د جنکیانو مکتبونه خلاص دي هلته تګ و راتګ کېږي څوک یې مانع نه ده حکیم درته ویلې زه خپله وم په لوګر کې وم غزني کې وم موږ دومره زر اراده نه درلودله چې د نظام به داسې زر تښتي ځکه دې نظام خو داسې خبرې کولې چې د سیمې په اړه په سطحه باندې دومره قوي نظام نه موږ دومره زر فکر کوو نه دوی دومره زر فکر کوو نو خو بس چې دا د الله یوه فتح نصرت و الله پاک ډیر زر نظام نسکور که د امریکایانو د تښتېدلو سره ټول نظام ختم سو نو دا پلان خو و پلانونه هلته موجود ول خو دومره زر نه ول صرف خلا را ما باندې تاسو له خلا دي د کولو په خاطر مجاهدین صحنې ته راغلل هغه پلانونه چې تر څو ول بلال ته پلانونه ول هر څه ترتیب برابر خو
هیڅ کله مجاهدین دې ته نه پریښودل کېدل چې مشران یو بل سره کینی ځکه ډرون ګرځېدلې زه خپله چې لوګار کې هم د لوګار یعنی د فتحې نه وروسته شپېتو پورې مجاهدین شهیدان سوي چې ډرون ویستل هلته داسې نه کېدل چې مشران دې راجمع سي یو جي کې دې سره کینی مشوره دې وکړي هغه پلانونه د تطبیقولو دپاره ځکه دلته امریکایان موجود ول د کابل تر راتګه پورې تاسې ولیدل دي ما یو ډېر خاص شاګرد و د لغمان ولایتو هغه بله ورځ خبر شوم د کابل په دې هغه کې په دې عمومي سړک باندې شهید کړی ورور یې مانه ګیله وکړه چې ورور مې شهید سوی ته یې موږ فاتحې ته نه یې راغلی نو ډېر الله دې رحم ورباندې کړي داسې مشکلات موجود ول چې د انقطاع عوامل موجود ول چې هغه پلانونه موږ سره شریک کړو نو اوس موږ ته دا زمینه چې مساعده سوي زه وایم ایله دوه جمعې کېږي دا دوه جمعې کېږي چې هغه موانع ختم سوي دي انشاءالله نو اوس به پلانونه هم سره شریک کېږي.